د رسول الله صلی الله علیه وسلم داعده چکه له بیاشت ولید الله نو دا دعا بیلستله اللهم اهله علینا بالیمن والايمان والسلامه والاسلام یا الله دامیاشت من باندې د خیر او برکات ایمان سلامتی او اسلام سره تیر کړی خو کنه بچی رسول الله صلی الله علیه و سلم در رجب میاشت صحیح کړه او و بای لیدل نو دا دعا بایل استله اللهم بارک لنا فی رجب وشعبان و بلغنا رمضان یا الله زمنګ د پاره د رجب او شعبان میاشتو کې برکت واچوي او موږ رمضان ته ورسی پخاره خو د شعبان او رمضان ترمنص څه فرق نه کوي ولیدا فرق د وحي نه بغير په بل څه نه معلوميږي او دا موږ ته رسول الله صل الله عليه وسلم د وحي پرناکه بیان کړی دنه معلومه گی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم با رمضان ته څومره خوشحالي دي او رمضان او دروجه مبارکه میاشتې شوق او رس پوره زیات دي دا زکه چپدی مښت کې د الله رحمتونه وریږي دا زکه چپدی مښت کې د عبادتونو په سر لایوي لکه څنګه چې په سرلی په موسم کې پټي یا باغ کې په معمولې mehnat ونی بوټي غلې دانه سبزیان میوه او ګلون زرغونيږي او حاصل زیاتیږي دا غشان دروځې په مبارکه میاشت کې هم په لګ عبادت سره ډیر ثواب ګټل کیږي دا غمیاشتہ چپه دی کې الله رب العزت د مسلمانانو ګناہوں معاف کوي دا غمیاشتہ چپه دی میاشت کې الله رب العزت خپل مسلمانانو بندګانو ته د رحمت په نظر ګوري او دوی په وجه الله رب العزت په فرشتو او ملائکه باندې فخر کړي دروچی مبارک کمیاشت دا سیمیاشت چې په دې کې الله رب العزت دعاګان قبلوي دروچی مبارک کمیاشت دا سیمیاشت چې په دې کې الله رب العزت سرکښ شيطانان تړي او بنديان کوي شنصیبه دی هغه کسان نیک بخت دی هغه کسان چې دروجه په مبارکه میاشت کې د الله رب العزت عبادت کوي او خپل رب راضي کوي او ډیر شقی او بدبخت هغه کسان دي چې هغه یې دروجه په مبارکه میاشت کې هم د الله رب العزت لرحمت نه محروم پاتش د ډیر بدبخت خلک دي بدبخت دي هغه کسان چې د ورځې په مبارکه مېښ کې د الله رب العزت د احکام او خلاف ورزکوي د الله رب العزت له احکام او اوامرنا سرغړونه کوي د ډیر بدبخت خلک دي په حدیث کې راځي یا ورزنا بي كريم صلى الله عليه وسلم من برته او خوت نو کلاي چا د منبر په لمړنۍ پړۍ باندې يا په زينه باندې پلکي خوت رسول الله صلى الله عليه وسلم او يل امين او چ په دويمه پړۍ پلکي خوت هم او يل امين او د منبر پر دریمه پوړی باندې چ پلکی خوت هم ویل امین کله چې نبی کریم صلی الله علیه و سلم خطبه خلاص کړ زنه صحابه او کرام او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه پختنه وکړه چې یا رسول الله نن خو تاسو د معمول نه خلاف کار وکړه امین خو له دعا څخه ورسته ویل کیږي او په کم وخت کې چې تاسو امین وویل په دغه وخت کې خو چا دعا نه وکړي نو, نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مرثو فرمایل چې دغه وخت جبرائیل امین علیه الصلاۃ والسلام راغلی او ما چې د منبر پړم بنای پړی خپکه خو ده نو وی فرمایل حلاکت دی وی هغه چاله پارا چې د خپل مور او پلار دمره قدر او عزت ونه ک چې جنت ته پری لاړ شي نو ما ویل امين حلاکت دی وی هغه چاله را چې د خپل مور او د خپل پلار دمره قدر او عزت ونه ک چې جنت ته پری ولاړ شي که پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمای چې جنت د مور او پلار د په خو لاندې ده تحت اقدام الابوین په حدیث کې راځي او ما چې په دویمه پوره یې په خت کې خود نو جبرائیل امین او فرمایل چې هلاک دي شی هغه څوک په هغه باندې دروجه مبارک میاشت راغله او د پښېزان د جنت قابل نه کړو یعنی دا سي عبادت دروجه په مبارک میاشت کې و نه ک چې اللهي گناهونه معاف کړي او دا جنت ته داخل کړي نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي ماویل امین او ما چې په درې مپورې په خاکي خودا نو جبرائيل امين او فرمايل حق قصدي هلاك شي د چا په وړاندې چې ستا نوم واخستل شي یعنی محمد او ويل شي او درود شریف او نو وي نو ما ويل امين ټول یوار په محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم باندې درود او وي اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فكر وكريدرانو أوريدونكو يا ودعاء يا خيرا جس سید الملائکه جبرائیل امین علیه السلام وکړی او هغه باندې امین رحمتا للعالمین او وای د هغه په قبولیت کې بیا څه شکت د دنیا په محدود ژوند باندې متو ککیږي د خپل مرجان په قدر باندې پوشي د خپل بلار جان په قدر باندې پوشي د خپل مور قدر به تا ته هل راشي چې کله کور تران نه نوځي او په کوټه کې خپل مور ونه ویني د خپل بلار په قدر باندې به هل پورشي چې د هغه د شفقت او د مينې لاس طاله سر نه د تل پاره ختم شي او هيستش الحمدلله دی رایز وانا نورنا او ډیری پیغلې خويندې داسې لرو چې هغه یې په خپل ژوند کې د خپل والدینو احترام ساتي د هغه عزت ساتي د هغه پوره پوره درناوي کوي د هغه حقوق پیژندي دي د خلک کامیابی هم په دنیا کې او هم په آخرت کې خو ډیری داسې غافل از زوانان او غافل خو هندې لرو چدغه وین مور او پلار کړی د دو دوی د بدو کړنونو هم مور اوخ کی تو یوي او هم پلار اوخ کی تو یوي د هغه کسان دي چې دوی تجبریل امین خیرا کړی او محمد رسول الله پی امین ویلتي څنګه چلنت چ خپل مور او خپل پلار سره وکړي هم داسې چلند بستا اولاد استا سره کوي